ټول په شوق او محبت سره درود پاک ونولئ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منوره کې زموږ او ستاسو ټولو نه خوشحاله شي. ماشاءالله ډېر پښتانه غیرتمند خلک د محفل کې ناست دي. الله جل جلاله دې ستاسو دا ناسته دا راتګ او د علماو دا راتګ دې زه ته باعث د خیر وګرځولې کی. مونږ او تاسو له الله رب العزت ډېر خیرسته محبوب راکړی دی او د هغه محبوب د قرآن کریم د الف لام میم نه واخله تر د والناس پورې دا ټول قرآن د حضور صفاتونه دي. سبحان الله وایي او چې چا هم دغه محبوب دیدار کړی دی نو الله جل جلاله هغه خلق اعلی مقام ته رسولي. سبحان الله. زه به ان شاء الله ناز شریفه مخ دې ملګرو ډېرې ښایسته خبرې کولې ما ډېر زیات خوند راکو. الخصائص کبرا کی جلال الدین سیوطی رحمت الله تعالی علیه واقع لیکي چې جابر بن سموره رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي چې او شپه د حضور سره را روانو ما د سوار لسمې سپوږمۍ هم راښکاره شوې ده او د سرور کونین مبارک هم مخ پړقا کوي. سبحان الله. وما وی چې ګورم چې آیا الله جل جلاله دا سپوږمۍ خیسته پیدا کړي او که زما د نبی مخ مبارک الله خیسته پیدا کړي. صحابی مبارک فرمایي وای کله سپوږمۍ ته ګورم او کله د حضور مخ ته ګورم. سبحان الله سبحان الله. او اخیره کې مې فیصله وکړه چې سپوږمۍ که هر څومره ښایسته شي او ډېره ښایسته شي زما د نبی مخ مبارک د نه الله په زرګاو ارباو چنده ښایسته پیدا کړي. او سپوږمۍ ستا په دې مخ کې لا اوس هم لکیلي دي او زما د نبی مخ څومره صفا دی. سبحان الله سبحان الله. د صاحب د اعلی حضرت سے مبارک یو شعر وی ډېر ښایسته چې حسن یوسف پی کٹی مصر انگشت زنان سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. سبحان الله. د یوسف علیہ السلام په اوسن باندې د مصر زنانو غوتې کټ کړې خو د سرور کونین په اوسن باندې د عرب ځوانانو جوانانو نارینه خپل سرونه قلم کړي. عبد الله بن سلام د یهودو لوی عالم دی د حضور دربار ته چې کله راغی اولنې ملاقات دی او د حضور په مخ مبارک سترګې ولګې دي نو محبوبه معجزې نه طلب کوم زما دی په الله قسم چې دا مخ د دروغ مخ نه دی او دا حقیقت چې دا د رب العالمین په خپل قدرت پیدا کړي زه په دې باندې بغیر دغه ایمان راوړم. دلیل سبحان الله. خپل مقدا ټول په شوق او محبت سره درود وایي یخ کینی ان شاء الله صاحبان مبارک به هم راتک کوي خب امینه محبت باندې کینی ما سره بناتم وایي ان شاء الله کومک به کوي ټول خبر برابر ان شاء الله او بس الله لتا ټول ډېر خیر درکې او الہ العالمین مو دغه شفاعت جوړ کړو. سبحان الله. سبحان الله. صلی الله علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یتا پس اسائے غم جل ذکر زمائے خاک دا دری دیو ستا ہے آج دا سر زمان زبستا غم پا جملو خادو ورنکمایا او که ہزار آئے
سواریشی بهر برزمان یستاد یو وخت د سرا بای قربان کما کد ازمکی اسماشی دفتر زما تچگی دی قدم دناز پکم مزکنو یا رب دی پرشکری اغزے پسر زمان یا تچگی دی قدم دناز پکم مزکنو رب دی پرشکری اغزے پسر زمان پمرحم د مسیح چری روح مشنو یا ساد عشاء پتیخ دزڑ پر ہر زمان یز محمد امیر د حقیه اور بارزار شمال او ہر کی تعالی دروڑی خبر زمان او ترخ پل مر گئی پالم دامی وادادا مینا ہمیں رسولاتا سرادا مینا ہمیں رسولاتا سر وی وی مینا ہمیں رسولاتا سرا ترخ پل مر گئی پالم دامی وادادا مینا ہمیں رسولاتا سرادا مینا ہمیں رسولاتا سر وی وی مینا ہمیں رسولاتا سرا اے ترخ پل مر گئی پالم دامی وادادا مینا ہمیں رسولاتا سرادا مینا ہمیں رسولاتا سر تزمہ پیر زدی فقیر امام یلتا بیہاد موتازیر مادر نکڑے دل تخپل لا سوادا مینا ہمیں رسولا رادا مینا ہمیں رسولا تاسر وی ترخ پل مر گئی پالم دامی وادادا مینا ہمیں رسولا تاسرادا مینا ہمیں رسولا تاسرادا وکلنا کال رات گورائے ایک لنا کال رات گورائے او زمد دعا نستر گتورائے زمد دعا نستر گتورائے ود نظر لاندی بسعت صبر وسادا مینا امیر رسولتا سرادا مینا امیر رسولتا سرادا در پل مرگمی پالم دامی ودادا مینا ہمیں رسولتا سرادا مینا ہمیں رسولتا سرادا تچ پیدا شوی پا مکا کیے یا بوتان پراتا اوپا سجدہ کیے بوتان پراتا اوپا سجدہ کیے و مالک در کڑی در للوڑ مرتبہ دا مینا ہمیں رسولتا سرادا مینا ہمیں رسولتا سرا وی ترخ پل مر گئی پالم دا بیوادادا مینا ہمیں رسولتا سرادا مینا ہمیں رسولتا سرادا وی تچ پیدا شوی پا مکا کیے و بوتان پراتا اوپا سجدہ کیے و مالک در کڑی در للوڑ مرتبہ دا مینا ہمیں رسولتا سرادا مینا ہمیں رسولتا سر در پل مر گئی پالم دامی وادادا مینا ہمیں رسولتا سرادا مینا ہمیں رسولتا سر ساغو لحمیمی بادشاہی دائے اے زماد پار کامیابی
दाए व ज़मा द पार कामयाबी दाए व ज़मा तो रब खो खपल दग नज़रिया दा मिना मेरे सुलहता सराय दाए मिना मेरे सुलहता सरा औ तर खपल मर गई पालम दा मिवादा दाए मिना मेरे सुलहता सराय दाए मिना मेरे सुलहता सराय व तचिमा मन कभी दयाल द दरना दा किताब दा शकानो किताब न दे जुलीखी सुबली दले दे पख्वाबा मा पवी खदेली दले पख्वाब न दे सोचियार सर हिसाब दा दुनिया का दी दा अशक शकानु हिसाब न दे या रहमान स्वाल दयूबूसी कड़े दयारा लामुंदले दयारा जवाब न दे व रहमान स्वाल दयूबूसी कड़े दयारा लामुंदले दयारा जवाब न या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदा नारे बरसने से लगी कि मेहरबानी को सुनारे में लगाओ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद दम बखेरना दीदा दुनिया कलारू खायना ढेर हसी जमीली जाना ढेर हसी जमीली जाना दम खैरना दीदा दुनिया कलारू खायना ढेर हसी जमीली जाना ओए ओए ढेर हसी जमीली जाना लगता मोहब्बत आवाज रा कई ढेर हसी जमील ला ला ढेर हसी जमीली जा मखरना दीदाय दुनिया कलरो खायला ढेर हसी जमीली जलाला ढेर हसी जमीली ओ मखद शुगली कवि प्रकीगी गोलाए दे हुसना शर्मी गिए गोलाए दे हुसना शर्मी गिए सायन दिलिश्ताय द जमाल माई ताय पाना देर हसी जमीली जान ओ देर हसी जमीली जाला दम खैरना दीदा दुनिया कलरो खायला देर हसी जमीली जालाना देर हसी जमीली जालाना आओ मखद शुगलिए कभी प्लकीगी व गुलाम दी हुसल्ला आओ गुरा शर्मीगिए साइन दिल इश्तदाय जमाल माई तबायना देर हसी जमीली जा ओ देर हसी जमीली जा दम खैरना दीदा दुनिया कलरो खाना देर हसी जमीली जलाना देर हसी जमीली औ दगैरुल्लाह इबादत ज़ूरो खलक है बुताहा नुतानस कोई रोए व दगैरुल्लाह इबादत ज़ूरो खलक है बुताहा नुतानस कोई रोए व आलम खबर दिखलाए दयोगनी सबहाना देर हसी जमीली जाला ओए ओए देर हसी जमीली जाला दम खैरना दीदा दुनिया कलरो खाना
ډېر حسین جمیلی جانا او ډېر حسین جمیلی جان وای وای ډېر حسین جمیلی جان او د غیر الله عبادت زورو خلق بتا نتانس کوئرو عالم خبر دکلا دا یو غلی سبحانا دیر حسین جمیلی جانا وی وی دیر حسین جمیلی جانا دم خیرنا دیدا دنیا کلا روخانا دیر حسین جمیلی جانا دیر حسین جمیلی جانا او عبدالمالک دیر گناہگاری مائی و دا شفاعت دی امیدواری مائی و دا شفاعت دی امیدواری مائی رضای محشر کی منگے ہر نکڑی پہ منگرانا دیر حسین جمیلی جان او ډېر حسین جمیلی جان دم خیرنا دیدا دنیا کلا روخانا ډېر حسین جمیلی جانا ډېر حسین جمیلی جانا وای وای ډېر حسین جمیلی جانا ورځ دې تیره په شومۍ کړه شپه لخوابه سبحان الله خدای به کله یادوي خانه خرابه یا دلته د مقدم دواړه په حساب دي پل غلط بلای رمکدبي صابه چې ابتاب یو نیز شي بیا به سکړي للو خسوری لرا درمی لعبتابا دا کاغذ پکشتی سیل بکی ترگما دا کشتی بدی مرگے کاندی غرقابا زدی پی جنم پا اصل کی خاکی زان بس سنڈی پا گتل ترابا پا ازار دا چار رازی مشرحمانا کمحشر کی خلاص خوالی لعذابائن وزخیر لبشر لزمان چی رب رضاشی زخیر لبشر لزمان چی رب رضاشی وڈالی دمینی جوڑاؤم نبی سرور لزم زخیر لبشر لزمان چی رب رضاشی زخیر بشر لزمان چی رب رضاشی وڈالی دمینی جوڑاؤم نبی سرور لزمان زخیر لبشر لزمان چی رب رضاشی زخیر لبشر لزمان چی رب رضاشی او خلق بار سار سوائی سوک بخبا سوک بار زاوی آمگے مدینی تبخ دے بیائیے ودا عمر تلدار ومما تشکو سر لزما زخیر البشر لزما چی رب رضاشی زخیر البشر لزما چی رب رضاشی ڈالے دمینی جوڑا وم نبی سرور لزما زخیر البشر لزما چی رب رضاشی زخیر البشر لزما چی رب رضاشی اور ربی چی پار چا مہرباشی ارے مشکل ورتا اساشی اور سر اس نبی روان شیے ویو زلی بزا پتوکل دزر کی سر لازما دخیر البشر لازما چی رب رضاشی دخیر البشر لازما چی رب رضاشی وڈالی دمینی جوڑا نبی سرور لازم زخیر
او پکی رحمت دا کل عالم دے اور خان پی ٹول عرب عجم دے و دا دنیا انوری چی غلا دے غنور لزما دا خیر البشر لزما چی رب رضا شی دا خیر البشر لزما چی رب رضا و ڈالی دا ملی جوڑا من نبی سرور لزما خیر البشر لزما چی رب رضا شی دا خیر البشر لزما چی رب رضا او بعد نسما چی سفر کری او د مدینی پلور گزر کری او زما په حال بلګ نظر کړي او ګل تمی وایا یا ګل تمی وایا کمی غواړي نو سحر لازما خیر البشر لازما چې رب رضا کې د خیر البشر لازما او لطف لعل تجاړه ود مدینی دیدل تر غواړه آفیل بیاز درن لاړه وتسلی زړلا ورکوچ بدل بر لزما خیر البشر زما چې رب رضا شي خیر البشر لزما چې رب رضا شي وایستا په خاطر بمو الله کی جنتی یا رسول الله مدنی استایم امتی یا رسول الله مدنی استایم امتی وایستا په خاطر بمو الله کی جنتی یا رسول الله مدنی استایم امتی یا رسول الله مدنی استایم امتی او ایسا سرمی نشتا خستا منارا سردار یا محمد وستانو می اثر دای یا خیر دے کا ارسو پدینار یم تومتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی تا خاطر بامو اللہ کی جلتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی او تبد سویراتا د پل پخوا کی دی موقیمان یا تاج بدی پسروی د لہولا کی خی عظیما یا وستا پخاطر پوری وطل بخیراتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی او یا رسول اللہ مدنی استایم امتی تا پخاطر بامو اللہ کی جلتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی او باعث تخلیقی کائنات سا وجودا تا تا پتر دعا خطاب درکڑے رب ودودا و تا تا پتر دعا خطاب درکڑے رب ودودا و نبکی گستا با امتیانو سزیاتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی تا پخاطر بامو اللہ کی جلتی یا رسول اللہ مدنی استایم امتی او یا رسول اللہ مدنی استایم امتی او حل تبخا سید شاعر والال سیر گریوانا یا دیر پا انتظارا بددی دل دخپل جانانا و دیر پا انتظارا بددی دل دخپل جانانا یا اگرم چی تانت بشورو کم سمدستی
या रसूल अल्लाह मदनी सायम उम्मती ओ या रसूल अल्लाह मदनी सायम तापा खातिर बमु अल्लाह की जन्नती या रसूल अल्लाह मदनी सायम जन्नती या रसूल अल्लाह मदनी सायम उम्मती या रसूल अल्लाह मदनी सायम उम्मती उम्मती उम्मती